بسم الله الرحمن الرحیم ټول مینوال ته سلامونه تاسو ته پته ای نن سبا په صوابۍ ضلع کې او په خیبر پختونخوا کې په مختلفو غرونو ځنګلونو باغاتو او ونو بوټو ته چې کوم دی نو اور ورته کیږي او ډېر خطرناک لهر روان دی. نو په دې باندې به زه یو څو خبرې کوم. په صوابۍ ضلع کې پروسه کال هم ډېر زیات زموږ ځنګلونه تباه شوي وو، کړمار او مابن او دا غټ غټ غرونه چې کوم دی نو زموږ تباه شوي وو. سږ کال هغه سلسله بیا چې کوم دی نو ډېر په عروجو ده، په ګدون کې هم ورته شوي دي، په مابن کې بیا ورته شوي دي، په کړمار کې ورته شوي دي، مختلف قبرونو کې چې کوم بوټي دي نو هغې ته هم ورته شوي دي. نو په دې باندې زه یو څو خبرې کوم، راځئ زما دا پروګرام پوره وګورئ. تاسو ته که معلومه وي نو په صوابۍ ضلع کې د اور ورته کیدو واقعاتو کې ډېر زیات چې کوم دی نو افسوسناکې واقعات رونما شوې. اور لګېدو سره چې کوم دی نو یو طرف ته زموږ درجه حرارت چې کوم دی نو هغه ډېر سیوا شي. نامیاتی مادې چې کوم دي کوم چې په ځمکه کې وي نو هغه وسوځي، او چې کوم مفید بکټیریا وي لکه عوام دوست نو هغه هم دې سره مړي شي. نو دا په ماحولیاتو ډېر اثر غورځي. زه تاسو دا خبره کوم چې د اور ورته کیدو چې کوم دی یا اور ورته کول دا قانونن جرم دی، او دې سره ماحولیات او د سانس بیماری چې کومې دي نو هغه ډېرې زیاتې شي. په سړکونو کې په سړکونو باندې د ټرپک حادثې هم دا یو سبب جوړیږي. نو خدای ته وګورئ، رسول ته وګورئ، په خپلو نوجوان نسل باندې، په آئنده نسل باندې رحم وکړئ، دا اور مه ورته کوئ. بل ما یو بل زبردست یو رپورټ وکتو په دې یورپ او په افریقا به مالک کې چې کله ګرمي سیوا شي نو هلته قتل و غارت او دا ډکیتۍ او رازنۍ او دا غلاګانې سیوا شي. نو نن ماته پته ولګېده چې دا صوابۍ ضلع کې دا مړی ولې کېږي، دا د موسم په وجه چې دا موسم ډېر زیات ګرم شي نو زموږ د خلکو دا درجه حرارت چې کوم دی نو هغه ډېر زیات شي. او په ګرم موسم کې دا حقیقت دی چې جرمونه سیوا شي با نسبت یخ موسم. نو درجه حرارت سیوا کېدو سره چې کوم دی نو تاسو د هسپتالونه وګورئ نو په دې کې هم چې کوم دی نو ډېر زیات مریضانو اضافه وشي. د دې نه علاوه موږ چې کوم دی نو د داسې حالاتو مقابله نشو کولی په دې یخ ګرم موسم کې. نو په دې کې زموږ دماغ او په جسم باندې ډېر غټ اثر غورځي. نو ما چې کوم نه رپورټ وکتو نو دا په یورپ او په افریقا ملکونو کې چې موسم ګرم شي نو هلته کې دا جرایم سیوا شي. نو نن ما ته پوره پته ولګېده چې دا زموږ صوابۍ ضلع کې چې دا دوره مړی کېږي دا هم چې کوم دی نو د موسم وجه ده. نو زه خلکو ته اپیل کوم چې خدای ته وګورئ، په خپلو ماحولیاتو باندې رحم وکړئ، دا بوټي مسوځوئ او بوټي وکړئ موسم ښکلی کې. ګوره دا مری موسم چې کوم دی یا ګلیات دا ولې ښکلی دي، دا په بوټو باندې دي. نو چې بوټي نه یو ځای کې نو هلته کې به ظاهره ده چې موسم ما دغه. نو تاسو غواړئ چې زموږ صوابۍ دي لکه د مری په شانتي شي، د نتیا ګلی په شانتي شي، نو تاسو بوټي وکړئ او دا ځنګلو ته اور مور ته کوئ، په خپل علاقه باندې رحم وکړئ. نو انشاءالله تعالی چې نه به دا صوابۍ کې دا جګړې او نه به دا قتلونه یا نه به جرمونه یې، د دې مین وجه هم دغه ده.